دا غینه بعد حدیث راوړی دا هم د عایشه رضی الله عنها دی. ولې دا حدیثونه د عایشې زیات دي دی باب کې؟ د کور مسایل دي، نو بهر صحابه کرام خو یې نشي بیانولی. غرض عایشه رضی الله عنها دا روایت په دې زیات بیانېږي چې دا د کور خبرې دي. نو هغه وایي چې وکان یخرج رأسه الی وهو معتکف فاغسله وانا حائض. رسول صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې، اعتکاف به کوم ځای کې کوو؟ مسجد اقصی کې، مسجد نبوي کې، که مسجد حرام کې؟ مسجد نبوي کې. دا حدیث صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. وی هغه په اعتکاف کې او سر به یې ما ته راوویستو په کړکۍ کې یا په دروازه کې. د ټولو نه نږدې کور د رسول صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې هغه د عایشې رضی الله عنها کور دی جومات ته، تر دې چې د هغې نه ډایرکټ دروازه یا کړکۍ هغه دی جومات ته وه. او اوس هم تاسو لاړ شئ مسجد نبوي کې مو لیدلی که نه؟ تاسو چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم په قبر باندې تېرېږئ، دا د عایشه رضی الله عنها کوټه ده. او بیا هغه ځای ته وګوره کوم ځای کې چې منبر پروت دی اوس، دا امام چې پې خطبه کوي، دقه ځای کې د رسول صلی الله علیه وسلم امام چې پکې ولاړ عفوا محراب، دقه ځای کې به رسول صلی الله علیه وسلم ودرېږي. او ځکه یې ویلي زما د کور نه د منبره پورې چې کوم ځای دی دا د جنت یو ټوکړه ده، دغه ځای ته روضه وایي ریاض الجنه. او شاته پسې همدقې سره متصل د عایشه رضی الله عنها کوټه ده. نو هغه به په اعتکاف کې ناست شو، د جومات نه به یې سر وردننه کو کور ته، ځکه چې معتکف بلا ضرورته د جومات نه نشي وتی. نن سبا د اعتکاف نه هم خلکو ګپ جوړ کړی، کینونه اعتکاف ته وایي. چې 15 ملګري به نشي او ډوډۍ ګانې او خوراکونه او فیسبوک او ګپ شپ او موږ اعتکاف کیو. او بیا چې د اختر په شپه راوځي مبارکیانې چې کوي مې ورکوي، ته به دوی کشمیر یا فلسطین پتا کړی دی. اعتکاف دې دپاره چې یو سړی جومات کې کیني، دې د دنیا نه ځان پرېږدي، بلا ضرورته دې نه راوځي. قرآن تلاوت، چړاګانې، دعاګانې او منځونه، تلاوتونه، دې دپاره خلک ناست. نو ما بوله سر وینځو و انا حائض، او زه به د حیض په حالات کې وم. نو روایت یې ولې راوړو؟ یعنې حایضه زنانه خپل خاوند له لاس وروړی شي، د هغه خدمت کولی شي. د دې نه یو بله مسله هم راووته چې ښځه به د خاوند خدمت کوي. رد دی په هغه علماو باندې کوم چې وایي چې نه، په ښځه باندې د خاوند خدمت نشته. او دې زنانو کې چې داسې لږې غونته کې پوهه او داسې چې ته حدیث نه مې اورېدلی، بیا دغه مولیانو دا قول اورېدلی که نه، کوم مولیان چې وایي چې خدمت لازم نه دی، بس ځای په ځای وایي. ما نه پکې ډېرو تپوس کړی دی، هسې لکه زنانه باندې خو د خاوند خدمت لازم نه دی، او یا د دې خوا خسخر خدمت لازم نه دی. او دا په غاړ دین کې به دغه یو 2-3 مسلې یادې کړي د ځان دپاره. نو بس خلک به د ټول دین کې ځان دپاره داسې لږ فایده ګوري. نو صحیح خبره دا چې ښځه باندې د خاوند خدمت لازم دی، څومره چې د هغې وسي، دا ورسره ده، اوس نه زیات نه. نو ما بوله سر وینځو، دا څومره ګوره د مینې محبت ژوند دی چې ښځه خپل خاوند له سر وینځي. او چې څومره د ښځه خاوند یو بل سره د مینې محبت ژوند تېروي، په ټول کور کې سکون او اطمینان. ځکه چې دا ښځه خاوند دا معمولي څوک مه ګڼئ. ګورئ هم د یو سړي د یوې ښځې نه پوره معاشره او قوم جوړېږي. ګورئ که نه، چې ښځه او خاوند میلاو شي، نو خو د هغې نه بعد دا بنیاد کېښودی شو. د دې نه بعد به قوم، معاشره، خاندانونه، دا هر څه جوړېږي. دا معمولي مه ګڼئ. نو که بنیاد برابر وي، مخې ته هر څه برابر وي. او موږ ته هېڅ ضرورت نشتی چې موږ د انګریزانو نه یا د انډیا والو نه او یا د ډمانو نه مینه محبت زده کړو. الحمدلله زموږ په شریعت کې گنجایش د مینې محبت شته د ښځې او د خاوند په منځ کې، خو د ښځې او د خاوند په منځ کې کوم یعنې ښځې او د خاوند محبت دی. باقي مینه محبت د مور پلار سره هغه شریعت کې ځان له ځای دی، د پلار سره ځان له، د بچو سره ځان.
نو هیڅ ضرورت نشي چې سړی مینه محبت زده کوي د چا نه؟ د انګریزان. هغه مینه محبت خو نه، هغه فحاشي ده. هغه څه ده؟ فحاشي.